په باب به می سر ایخی و مر بایما په یو گلاب به می سر ایخی و مر بایما کمی خپل یو شعر د خلوی نه دا آغی و آوری دو کمی خپل یو شعر د خلوی نه دا آغی و آوری دو په خپل کتاب به می سر ایخی و مر بایما کدی زما د درد نغمه پکې راپورته کړله کدی زما د درد نغمه پکې راپورته کړله په دې رباب به می سر ایخی و مر بایما کتنها مړم نو واورې ما به نه خوځوي که تنها مړم نو واورې ما به نه خوځوي په خپل حساب به مې سر ایښی وي مړ به یم خدای به دې ما له په لاس راکړي راغلی په موده پس وه اختر ته په جړا شوه راغلی په موده پس وه اختر ته په جړا شوه په کلي چې راتېره شو ګودر ته په جړا شوه ویلې چې هغه دې په لیدو پسې رنځور شو او د مسافرۍ غزل دا لکه چې ویلې چې هغه دې په لیدو پسې رنځور شو کتل نه کې خپل بشر ته په جړا شو خوشحاله شو چې نوي لوپټه مې ورلې وړه خوشحاله شو چې نوي لوپټه مې ورلې وړه خو پامې شو زما سیر صادر ته په جړا شو غصه وه چې پخوا مې تېرېدله خو چولې غصه وه چې پخوا مې تېرېدله خو چولې دا څه وشو چې وکتلې بېرته په جړا شو ویلې چې ته لاړې هغه هم په رنځ اخته شو ویلې چې ته لاړې هغه هم په رنځ اخته شوه د کلي یوه ترور یو مسافر ته په جړا شوه منصوره دا چې ته بې خوده لار کې راګزار شوې دا څوک وه چې دې ودرېدله سر ته په جړا شوه منصوره دا چې ته بې خوده لار کې راګزار شوې دا څوک وه چې دې ودرېدله سر ته په جړا شوه ته سره نغلی چولی ولی یار پخ پوک اس ما تر زما سره یو پرسنټ چارج خپاتې شو دا ټول ملګرو مې ساس دورا نه خو وای ولی زم خور غشې هم نه خو خبره اورم ډیر خوش کریمو دې مورا بس زما د نن شپې مهنت کړو قربان شم خو کریم خان قربان شم ډېر خوشحاله شوم خ ته خوشحاله شو اسکیوز می زما خبره وره دا به بوزه چې وایي که نه ځان ته داسې انشاءالله که نه که زما د ملګري یخ شو دسي به د ځانه بیا مچان شړې په تبه باندې پرېوځي چې په خورو ځل په مچان درنه څنډم اورې زه یو تجربه کومه که ټیک شوه بیا به لکه ټیکي که نه خو که ټیک نه شوه نو بس زما بیا چارج ختم دی